strada c'è in gira, gira. دا قبر زما د پلار دی، دا د صابر جان قبر دی، او دغه هم زما د مور قبر دی په چانجر کې. پر هغه لښتې باندې چې ما وویل زما یو اته کاله تر مخ یوه دانه زوی و، او هغه زما ته ډېر په ارمان لاړې. لښتې ته لوېدلې وه، موږ ناخبره، موږ بل په اتاقو کې په خونه کې کتل. هغه په لښتې ته هم فکر نه و چې بیا ګورو یو زموږ یو بزګر او دلالم هغه هلک یې په غېږ کې راخیستی و. ما چې ویل ژوندی به یې، نو هغه ته موږ یاستکرې نوم یې احسان الله و. موږ صابر جان ورته وویل چې دا اوس هم کوچنیان ټول دا خوندې د صابر جان نوم نه دي هېر کړي، هر وخت یادیږي. بیا دغه هدیرې ته مو راوړه چې زموږ د کور جنوب طرف ته دی، د چانجر هدیره ده. دغه قبر د صابر جان چې ډېر اوسېدلو، د دغه د افغانستان د بدو شرایطو او د دې غمونو په حساب باندې چې دا هلک خدای زموږ سبا اخیستي، په دې جنجالي شرایطو کې د ډپریشن مریضي را پیدا شوی، اوس هم په دې مریضي اخته یم، اوس هم دوا خورو د ډپریشن په حساب باندې. وتو د دې ځای څخه تر لښکرګاه پورې بیا خپل کور ته چې ځو، 10 کیلومتره فاصله لري.